أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم دا کلاس 10 میتھمیټکس یونټ نمبر 7 لیکچر نمبر 5 دی او په دې لیکچر کې ومنګا د ریډین او د ډیګري په منځ کې ریلیشن یو تعلق به چې آیا ډیګري د ریډینز کې د څه برابر وي او په ریډینز کې یو انګل چې هغه په ډیګري کې د څه برابر وي. نو موږ ته پته ده چې په یو سرکل کې ټوټل څومره ډیګریز دي 360 ډیګریز دي او په یو سرکل کې ټوټل ریډینز دي هغه 2 پایا ریډینز دي. انګل ان ریډین په سرکل کې 2 پای ریډین دی او په ډیګري کې 360 ډیګري دی. نو کومه ډیګري ټو ریډین معلومو نو 360 ډیګري به برابرۍ د 2 پایا ریډین یا کومه 1 ډیګري معلومو نو 360 ډیګري تقسیم 360 از ایکوال ټو 2 پایا ریډین تقسیم 360 دواړه سیټ هم په 360 باندې ډیوایډ دا ختم شو 1 ډیګري پاتې شو از ایکوال ټو 2 لکه موږ ضرب ورکو 180 की नो 360 دی راځي یعنی پایا اور 180 ریډین. دغه شانې موږ ته پته ده چې 2 پایا ریډین چې دی برابر دی د 360 ډیګري. نو که موږ 1 ریډین معلومو نو په 2 پایا ریډین به په 2 پایا ډیوایډ کو از ایکوال ټو 360 ډیګري به هم په 2 پایا باندې ډیوایډ دا به ختم شي 1 پاتې شو 1 ریډین به برابرۍ 360 divided by 2 پایا ډیګري 2 لچې په 180 کې ضرب ورکړو 360 دی راځي نو 1 ریډین برابر شو 180 divided by پایا ډیګري. او که دا موږ کیلکولیشن وکړو نو 1 ډیګري به برابرۍ 0.0175 ریډین. او که د دې بل کیلکولیشن موږ وکړو نو دې نه راځي 1 ریډین به برابرۍ 57.3 ډیګري.